حدیث کی راضی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يكثر المال ويفيز حتى يخرج الرجل بزكاة ماله فلا يجد أحدا يقبلها منه وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. دا صحیح حدیث دے. یہ حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت دو علامات بیان کری دی او دا دوان علامات دا موجود شوی دی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل لا تقوم الساعة حتى يكثر المال. تر هغه به قیامت ناراضی تر دې چې مال به ډېر زیات شي، خلق به مالدار شي، محتاجی فقیری دا به ختم شي، دومره به زیات شي چې ویفیزا دا مال به وبهیږي، یعنی مال به دومره زیات شي خلق به مالدار شي. حتی یخرج الرجل بزکات ماله، یو سړی به زکات په لاسو کې نیولی چې دا زکات ته زه چاله ورکوما، خو فلا یجد احدا یقبلها منه، دی به داسې انسان نه مومي چې د ده نه دا زکات قبول کړي. یعنی دومره فراخي د مال به راشي، مسلمانان به مالدار شي. نن که انسان په دې خبره باندې سوچ او فکر وکړي نو ډیره نږدې ده چې داسې وخت ښکاره راشي. بلکې نن سبا د زکات مستحقین دا ډیر کم دي، او دا کم خلق چې اخلی نو اکثر داسې دي چې دا دوی یو عادت جوړ کړي پردي مال تاسې خوشحالیږي، لیکن دا مستحق د زکات نه. لکه تاسو اندازه ولګوئ دا بی نظیر انکم سپورټ پروګرام باندې چې دا کم کارډونو باندې خلک پیسې راخلي، دغه قطار ته چې تاسو وګورئ داسې داسې خلک به پکې ویني او پکې به ولاړي چې انسان حیران شي ورته. بلکې د کم انسان سره چې د 52 تولی چاندی پرته یا د 52 تولی چاندی قیمت ورسره نو د مستحق د زکات نه دی چې دی واخلي. او د دې خو اکثر خلک مالکان دي. تقریبا د دې نه جوړیږي 51,500 روپۍ، د 52 تولی چاندی نه 51,500 روپۍ غالبا جوړیږي. نو اکثر خلک د دې مالکان دي، خو د بعض خلکو دا زړونه ډیر زیات وږي نو اسې د پردي مال ته خوشحالیږي او زکاتونه اخلي د خلکو نه. خو ورته پته چې زه مستحق د زکات نه یم، په ما باندې نه کیږي. بعضې مولیانو دا خبره مشوره کړې وه، وایي چې مولا صاحب د سرو زرو په اس باندې سوري نو هم دی د زکات مستحق دی. نو دی مولیانو خو همیشه په دی عوامو باچاحتونه کړي دي، نو ډیر څه به دی خلکو ته ویلي. نو دغه سراسر دروغ خبره ده. بلکې یو عالم لا مولا صاحب له پکار دی چې دی د خلکو نه ځان مستغني وګڼي، اگر که دی غریبي فقیری محتاجی، حقیقت کې دی ډیر لوی مالدار انسان دی. کله چې دته الله رب العالمین د قرآن او سنت پویه ور نصیب کړې ده نو دا د هر څه نه بهتره ده او لویه مالداري ده. ځکه الله قرآن کی فرمائی هو خیر مما یجمعون، الله وی دا قرآن کریم د دنیا د مال نه ډیر بهترین شی دی.